अल्लाह अकबर मरगुरु दा वीडियो क्लिप से शेयर काम दा तसु उगोरे पियो मस्जिद के द्वे जमे आखिर जहां ल दा हक तवरसो चि मूल्यन दा गशन दे केबिनो दे नोर आम खाल को नवे मुंग से गिलो को दो गोरा पियो मस्जिद के इसरा द्वे जमे की पियो टाइम बंदे दोड इमामान इसरा पदा बंदे लंजा व चीबो वेल चे जवे पके जमा वर कम बल वेल चे ना जवे पके जमा वर कम दे मा हक की पदा बंदे स पलंजा शोला खीर की इस फैसला दा उकड़ा जद वागस्तल चे दोड पियो टाइम बंदे جمع ور کول او د کلی خلک ور وتل او د کلی جمعه ته تاسو د ویډیو کلیپ وګورئ بیا د هغه نه بعد اسره په خبره ترې کوو كول راه سبا دي دا د پیډي دا کل له وردم سبا چې دا باندې دا دنیا ورته دا دا دي دي حل دي ټول او دا ټول بګیرو کې مردار پرتی دي صبر وکا ټول د پی ډبلیو ډی دي او شور د د واب ډی دي والله کې پکې چا کې حلال پیسې نشته او دا رول دا منزونه دا منزونه والله کې یوم کې دا دا کوم مسلمان دي مسلمانان نه دا وایي هزار نه هو ملګرو تاسو دغه ویډیو کلیپ وکړو چې په یوم مسجد کې دوه جامې اخر جہالت ده تور سو جہالت چکم ده حد کراس کلو او د مون پښتونۍ د چرته پنجاب یا انډیا نه دا د مون خپل پښتونۍ دغه د غشند کار وکړو دا وګوره څومره د افسوس مقام ده چې په یو مسجد کې دوی جامع او زد سنې ولې د خلک زد چکم ده کنه ایمان نه سخلاصوي مون په پښتونو کې د غزت ډیر زیات راغله ده د غزت په وجه باندې خو تکمر وغورځدل کته سو سوچو کې دا وګوره په یو مسجد کې دوی جامع یو وی شي نه ما حق کیږي زو کی جمع ور کوم د خپل لا د بل وی شي نه ما حق کیږي زو په د خپل لا جمع ور کوم ته حق نه کیږي په دغه لنجه سره وو اخیری کی اسره دوم رزت وغستل چې وو ویل جزم جمع ور کوم خپل ویل چې بزرم جمع ور کوم دوړه په یو ځای پوند راتل د مسجد ته چې جمع ټیم وو او د کلی خلک راتل نیمه یو په سی ودرېدل نیمه بل په سی ودرېدل او جمع وی ور کوله او په یو مسجد کې او بیا په یو ټیم باندې او دوی جمع د په کم حدیث کې یا په کم کتاب کې راغلی دی یا کم عالم ملي دی چې هر پیاو مسجد کې چکم د پیاو ټیم باندې دوی جامع او بیا په اسلام کې دش هم نشته چې پیاو جمعه کې یو پر جمع موشي او بیا چکم د کنا په مسجد کې بیا دوباره جمع موشي دا اجازه هم نشته اسلام نه ور کوي لیکن دوی چکم د پیاو ټیم باندې دوی جامع چی وچنه چې د اسرا زد رغستي او زد نیولې وو او دوی دا غشندې کار وکړو چې اخر د مولیان د غشندې کار کوي نو مونږ یې نور نه څګیلو کو دا چې کوم د کم جهالت طرف ته روان دي د څومره جهالت په دوه خلکو کې راغله ده او زه حق حیران شم چې دا اخر څه کیږي چې دا وګوره د جمعه امامان دي دین اسلام نه خبر خلک دي او دوه دغه شند کار کوي دوه نو مونږ اخر زده کړه څه وکړو د خپل خلکو ته پکار دي چې دوه به جمع نه کیږي ځکه چې ما دا ویډیو دلته یو عالم ته وخیله هغه تاسو ته ویو وکړو یو وویل چې دا خره دا د ایمان نه خلاص خلک دی چې دا کم قسم سي مونږ کې دا هم غټ خره دي چې په یو ټیم باندې په مسجد کې دوی جمع کیږي او دا خلک پسې منځونه کې دا خو زد دی واده جواز نه دا غشند کې چې دا کم د جاهل د خره چې سره شتا علم دا غشند خرطوب کې دا غشند خره دي دا په سي جمع کې چې دا کم سي ویلار دی دا هم بي وقوف دی دا هم جاهل دی عالم دا غشند خبر او کړل عمر ګرو دا شارټ پیغام مې سره شیر کول چې دا وګوره د جهالت کم حد تر زدل تاسو هم مخکې شیر کول عمر ګرو سره ډیر مننه والسلام.